چې په ګوټنبرګ کم پیج بلډر کم ایډیټر چې دی دا څه دی او کلاسیک ایډیټر څه دی. اول به په ورډپریس کې بای ډیفالت کلاسیک ایډیټر راتلو. کلاسیک ایډیټر یوز چې و هغه اسانو او د په نسبت د ګوټنبرګ خو ایډوانس دونه نه، مطلب هغه بیا به کې هم جوړېدل خو کسټم کوډ طرف ته ورپسې تللو. او په دې کې دا فایده ده چې ګوټنبرګ کې چې په دې کې کالم سیسټم او ریسپانسیونس چې دی دا د هغې په نسبت ښه دی. کلاسیک ایډیټر که تاسو انسټالول غواړئ نو پلګین سیکشن ته چې راشئ ایډ نیو باندې کلیک کړئ نو د دې ځای کې نه هم تاسو انسټالولی شئ. کلاسیک ایډیټر په اول راغستی، یو دا ګوټنبرګ دی یو کلاسیک دی، خو دواړه بای ډیفالټ هم موجود دي. نو د دې ځای نه کلاسیک ایډیټر تاسو انسټالولی هم شئ. د دې انسټالولو سره به دا دغه وشي چې بالکل پرمننټلی هغې ته کلاسیک ایډیټر ته سویچ کیدی شئ د تیم او د پوسټ او د پیج ایډیټینګ په وخت کې. خو زما په خیال د دې د انسټالولو ضرورت نشته ځکه چې دلته کې په دې ګوټنبرګ کې الریډي هم آپشن موجود دی یوز آف کلاسیک ایډیټر. اوس چې دلته کې دا زه ایډیټ کوم نو هغه کلاسیک ایډیټر د دې ځای نه ختم شو او دغه شان ایډیټر راغی سمپل ایډیټر، او په دې کې هم زه خپل ټیکسټ لیکلی شم، انسرټینګ کال دغه پکې انسرټ کولی شم، مختلف آپشنز. دې کې بیا ایډانس هم کلاسیک ایډیټر دپاره مختلف آپشنز چې هغه امپروف کوي، لکه ټیبلز ایډیټینګ دپاره مختلف ایډینګ او د هغې دپاره به کې مختلف آپشن نور هم ایډ کېږي پلګینز په ترو باندې. دلته کې به دې کې یو آپشن وي په سکرین آپشن کې وګورو د دې ځای نه چې کې بیا دوباره سویچ کېږي دغه ته ګوټنبرګ ایډیټر ته. ګوټنبرګ ایډیټر ته دلته کې دوباره سویچ کېږي. نو که دلته کې تاسو ته آپشن میلاو شي ټیک ده، که آپشن درته میلاو نه شي نو په سیټینګ کې به وي. سیټینګ کې رایټینګ کې دی آی تھنک که غلطېږم نه، نو په رایټینګ کې به وګورو ډیفالټ په رایټینګ کې هم نه دی. ټولز کې دی سکاربو کو د دې دغه نه به وګورو پلګین سیکشن نه کلاسیک ایډیټر سیټینګ ته به لاړو. سیټینګ باندې کلیک اوس ما ته په سیټینګ کې په رایټینګ کې دی خو ما میس کو خادل د کې ما میس کو. ډیفالټ ایډیټر به کلاسیک ایډیټر که بلاک ایډیټر به زه به دا بلاک ایډیټر سلیکټ کړم که وایي چې سویچ فار آل یوزرز یا خپل صرف د ځان دپاره هر یو یوزر دپاره سویچ کول غواړئ نو هغه سیټینګ هم کولی شئ. ځای نه که اوس د دې ځای نه زه پیج ته راشم او هم پیج باندې زه ایډیټ کلیک کړم نو اوس په دلته کې بلاک ایډیټر شو کېږي ما ته هغه زوړ ګوټنبرګ والا ایډیټر دی او دلته کې به په دې کې ما ته به آپشن ښیي که نه ښیي چې سیټینګ کې دلته کې به ویجوال ایډیټر کوډ ایډیټر دا هم نه کلاسیک ایډیټر آپشن پکې دلته هم نه ښیي. نو مطلب دا هغه سیټینګ نه سویچ کېږي. نو که تاسو دا پلګین انسټال وای خو زما د پلګین ضرورت نشته دا به زه ډي اکټیویټ کړم. دلته کې ډایرکټ هم په دې کې یو بلاک په دې بلاک ایډیټر کې دلته یو بلاک دی د هغې نوم دی کلاسیک. که تاسو سرچ کوئ کلاسیک نو دا کلاسیک ایډیټر بلاک دی چې دا تاسو ایډ کوئ نو په دې کې به تاسو د کلاسیک ایډیټرز هغه آپشنز دلته شو شي. دلته کې دا آپشن د هغې راغلو پیراګراف هیډینګ څنګه د هغې آپشن چې تاسو ته په کلاسیک ایډیټر کې ښکارېده دلته کې هغه ټول آپشن رالو. که دلته کې تاسو څه لیکئ نو په هغه طریقه باندې دلته هم لیکلی شئ او نور بلاکس پکې هم بیا مختلف ایډ کولی شئ. نو د هغې په نسبت دا یو یوز کول ښه دي. اوس دا و د کلاسیک ایډیټر او ګوټنبرګ ایډیټر چې کم یو یوز کول څنګه دي. خو په هغې کې که تاسو خیال کړئ کم کلاسیک ایډیټر چې دی یو سمپل سیکشن دی که لیټ سپوز زه په دې کلاسیک ایډیټر کې یو ایمیج اخلم او یو سایټ ته ټیکسټ اخلم نو دلته کې بای ډیفالټ ما ته آپشن داسې نه میلاویږي چې زه په هغې ایمیج او دواړه دغه سایډ بای سایډ والم مطلب. او که زه دغه کې یوز کوم دا کالمز کم سیسټم چې دی دا په دې کې یوز کوم چې دلته کې کالم سرچ کړم کالمز نو دلته کې کالمز موجود دي. زه د هغې مطابق کالمز سلیکټ کولی شم او سایډ بای سایډ د یو بل سره مختلف ایلیمنټس اخیستی شم د هغې ډیزاین کولی شم. نو بیا د یوز پورې خبره ده دا لږ ښه دی دغه پکې ښه کېږي. نور تاسو کم یو یوز کوئ دواړو کې دونه فرق نشته سیم یوز دی او اسان طریقه یې ده ګران پکې دونه څه نشته.